دا پیغمبرانو نه ما سوا په بنی آدمو کې هیڅ څوک داسې نشته چې هغه دې د ګناه نه پاکي، چا نه لږه ګناه چا نه ډېره ګناه. نو چې انسان هر کله ځان ګناهګار ګڼي او ګناه ته هم کېږي، نو د له پکار دی چې د خپلې ګناه د الله په دربار کې معافي وغواړي، الله ته راجی شي، دې ته توبه وایي. نبی علیہ السلام مبارک فرمائی الندم توبہ، توبہ مانا ډیر مزیدار کوي چې ستومانتیا توبہ ده، چې سړی په ګناه ستومان شي چې افسوس ورمان ما دا ګناه نه وکړي، بس دې ته توبه وایي. رب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل فرمایي د بخاری شریف حدیث ته چې زه روزانه دا اللہ پا حضور کے سل کرتا توبہ و باسم، حالانکہ نبی علیہ السلام مبارک گورا دا ٹولو پیغمبرانو سردار دے، دا ٹولو انبیاء و امام دے، او دا زمانگا قیدہ دا چی دا ہر قسم گنانا پاک دے پاک. او بیام نبی علیہ السلام فرمائی روزانا دا اللہ پا حضور کے سل کرتا توبہ و باسم، سل کرتا استغفار کوم، دا اللہ نا بخنق وارم. نو چې نبی علیہ السلام مبارک د الله په حضور کې بخنه غواړي، توبه وباسي، مونږ له خو بیا ګناګار او خلکو له خو خامخا پکار ده چې د الله په حضور کې مونږ معافي غواړو، مونږ توبه وباسو. زمارونو توبه باندې الله خوشحالیږي، ولی ځکه توبه د عاجزې نوم دی. دنیا کې هم چې د یو انسان نه غلطي وشوه دی او بل چاته وي ما معاف کا، نو دی ځان کمزوري ګڼي. زورور سړی چتم یو کمزوری ته دا نه وایي چې ما معاف کا، هغه سره کوته کی طاقت یې وسره، او چې دا معافي غواړي دا ګوري کمزوری د زورور نه غواړي، دې ځان کمزوری ګڼي یا بل زورور ګڼي. نو چې ته د الله نه معافي غواړي ځان زور کمزوری ګڼي، ځان دې ګور عجزه وګڼه، الله دې لوی وګڼه، ځان دې ګناهګار وګڼه، او الله دې معاف کوونکی وګڼه چې ته معافي کوې، ته معافی کولی شې، ته بخنه کولی شې، ته د بخنې طاقت لرلی شې، او زه عجز یم، زه ګناهګار یم، زه معافی غواړم. نو چې د الله په حضور کې د دې خبر اظهار وکړه، په دې الله ډېر خوشحالیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو حدیث پاک دی، وی او سړی د الله د توبې د خوشحالېدو یو مثال ورکوي. یو سړی دی یو صحرا او یو زنگل تلا، او پاغ صحرا او پا زنگل کے دی پخپل ساری پخپل اس سور دی، دیر لری دی صحرا او دا زنگل دا باده دا دیر لری دی، دی سر پا دی اس دا خوراک پروت دی، دا دو بپی پرتی دی، او دا دا جن ټول سامان پا دی اس دا سر تلل دی. دی یو زیت دمر لری او رسید چی اغیط دا باده نرسیدل مشکل دی، نو دا اس زان سر ادرو او دی ستڑی و نو دی پا یو زی که سم لس ادشو، چی دی سنگ ادشو را پاسید اس نشتا. نبی علیہ السلام مبارک فرمائی اس دا دی سڑی د خوراک او د سکاک او د اوبو ټول سامان په اس د پاسه تړلې پروت دی، اس نشته غیب دی. دی واپس منډې تړلې وای، یو خوا منډه وا چې دما اس شو، بل خوا منډه وا، بل خوا منډه وا، اس غیب دی بالکل نشته. ستړی شو، اوګی شو، تګی شو، نه د خوراک سشته و سره، ځکه چې کوم خوراک یو هغه په اس لا په اس تړلې، نه د اوبو سشته چې کمې اوبه وي هغه پاس لاړې، نه دی چې تا بادې ته رسېدی شي، د میاشتو مزل دی، بلا مزل دی بادې ته رسېدل، او یریږي چې ماران شته، زمری شته، شرمخان شته، دا به څه کېږي؟ منډې تړړې ووالې ووالې، هېڅ خوند یې ونه کړ. اخره کې راغی چې زما نه خو به سا خامخا وځي، مرم به، ځکه اوږیم شوم او تږیم شوم، د تندې د لاسه مې جبه روځي، نو صابرانه خامخا وځي. او ډېر پریشان او جڑا کوا، الله تم جڑا کوا، چغې موها، روړې موها، هېڅ نشته، د ژوند نه نا امیده شو، مایوسه شو.
چې مایوس شوراغه هغه ځای له چې کم ځای کې ردنه استختې دلو نو هغه ځای کې دې سم لاس توزان ته سنگل واچو چې ز سا قران اسی مزي زکه چرته د شمو پر خوب کرانه سو وتا نو دې په دغه حالت کې ود شو چې ود شو را پاسې دراویخ شو چې راویخ شو اسور سره خوا کې ولاړ اس پا اسے اغ اخپلیو با اخپل خوراک ټول ارس پرایت دی دا اس پڑی تیلاس کلی سڑی خوشحال شو زمان رونو تاسو اندازو لگوی که دا سڑی بسو منو خوشحال دا دی سڑی دا خوشحال دو سے انتہا نشتا جنو تا واپس ملو شو او بور تا ملو شو خوراک ور تا ملو شو اس ور تا ملو شو اپا دا اس اس پا سور وزی که دن دن پا مند دا زنگل نزان استیشی دون خوشحال دی نبی علیہ السلام فرمائی کہ دے دا خل خطا شوا دا دیر خوشحالی نوی اللہم انت عبدی و انا ربک یا اللہ تم بندی و زدی ربی وی خطا شو دی خلی خطا شو دا دیر خوشحالی نوی دا سی پکاروا اللہم انت ربی و انا عبدک اللہ تم ربی زدی بندی نو خلی خطا شو یا اللہ وی تم بندی زدی ربی دا دیر خوشحالی نوی خل خطا شوا وی دا سړی چې پدې اس او پدې وګو پدې خوراک مونته سونه خوشاله شو او پدې جون ملاوي دو سونه خوشاله شو وی رب العالمین د مسلمان په توبه ردینه زیات خوشالي دا نبی علیہ السلام مبارک فرمای الله د مسلمان په توبه د دې انسان نه زیات خوشالي نورو توبه کې فایده د چا ده د الله د او زمون فایده ده پکې د الله زمون توبه ته سجد نشتا دیکھ خو زما فائدہ دا ولی گناہگار زیم نو زما گناہ با پیو بخلی شی ما فی با دو غوانم اللہ ما نا خفد ما نا پی خوشا لشی نو فائدہ ورک زما دا او اللہ بیام ما تا حکم کئی چے مسلمانا زما پا حضور کے زما پا دربار کے وری ما نا توبہ باسا خدا سے توبہ نا دے اخلاص توبہ دے اخلاص توبہ چی کل رالا بیا دے زلن توبہ ذکر توبی دا پارا زمارون یو سو شرطو ندی یو شرط فکداد چکم گناہ سڑے کئی اب پریدی ولی کت گناہ نپریدی او بیام توبہ توبہ کے نو بیا خدا اللہ پورا ٹوکشوی گناہ کومو توبہ و باسم نو یو شرط فکداد چکم گناہ بپریدی چکم گناہ کی مبتل ہے دویم شرط پا توبہ کے دانے چکم دے کڑی دستو مانتیا بپے کے اندم توبتون چیرا افسوس ورمان چی ما دا گناہ نوی کڑی سخبا دریم شرط پکی دا دی چی آئندل با قص کے چی دا گناہ با بیانکو ایو شاعر وی سب حدر کف توب برلم دل پر الزوقی گناہ ما سیت را خند می آیت با استغفار ما وی بعض انسان یو سلی دی پلاس کی تسبیح نی ولی دی او پخلی وی توبا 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 او پزل کی گناہ پرتا دا گناہ نا توبہ نو باسی لی دا گناہ نا ڈک دے خلی توبہ پلاس تسبیح زل کی گناہ پزل کی دا گناہ نا توبہ نو باسی وی ماسیت را خند میں آیت بے استغفار ما شیطان لپدی توبہ دے را خوشحالی وردی اپی خوشحالی شی چیزا خمی تباہ و برباد کلے اللہ سر گن کر پکے و ٹوکے و سر کے نو دا توبی دا پارا دا شرط چی آئندہ لبا قص کے چی اللہ بیا بز دا گناہ نکم دا قص بکے دے را دا بکے عظم مضبوط قص بکے او مافی با غواری دا اللہ پا حضور کے چی اللہ زم مافی غوارو بیا بز دا گناہ نکم استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم واتوبو الی اذا سید الاستغفار وی دا بخنے دا مافی سردار استغفر الله الذي بخنا غوالم د الله ور ما فی غوال اغه ذات لا اله الا هو جدا غنا ما سوا بل خدای نشتا د عبادت لایق د ذات نما سوا بل سوک نشتا الحی جمدید مرگ ولا ناراضی القیوم د دې زمکه د اسمانونو د دین پور تر دین لاندې دا ټول نظام الله چلی دا ټول الله قائم کړی و اتوب الی دا اللہ تا دا توبہ و باسم زو تراجی کے گم دا بہترین لفظ استغفار کی وطوئی دا یاد کے رونو دا خام خاموائے حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ لیو سڑی راگی وی زمان با بچی نشتا نو تاوی استغفار وائے ورد توبہ دا بخنا گختل لی بلیو سڑی والا راگی
وی سیب زمون پا علاقہ کی قحط تے او بنشتا گیا نشتا وی استغفار لدور ورکی بلی او سڑی والا ناوی وی سیب بے مالیم کمزوریم غریبیم فقیریم بے وسیم قرضداریم وی استغفار ورکی یو بل سڑی والا ناوی وی سیب سوک میزت نکی ار سڑی میں رٹی وی استغفار ورکی یو شاگرد ورتوی استاد جی بل دیم سزده دی کدا یو ٹکی ریاد کردی کچھ سوک کم مسئلہ روڑی تو ورتوی استغفار ورکی حسن بصری رحمت اللہ علیہ ورتوی وی اللہ پا قرآن کی دے استغفار دے بخن غفتے و دے توبے اوہ وعدے کری اوہ وعدے فقلت استغفروا ربکم انہو کان غفارا اللہ نے بخن اغوانے توبہ و توبہ سے معافی تے اغوانے او بم بخی انہو کان غفارا گر گناہ بری او بخی دا یو وعدہ شو دا یو شو يوم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا قحتي باران نكيغي نو پشي بو شي بو باران بدر باندي روري قحت بدي ختم جي دوشو ويمددكم باموال كغريبي مال دسر نشتا قرضداري بكسه مال بدل درك وبنين بچي دي نشتا زامن دي نشتا زامن بدل در کی سلوش و اجعل لکم جنات یرا مال میں دیر باغون و زمکی میں پکار دی اب ہم دل در کی و اجعل لکم انہارا سیب ددین ہم زیاد زمکی پکار دی کہ نہرون پکی چلی گی دا ہم دل در کی ما لکم لا ترجون للہ وقارا عزت تی سوک نکی پا دنیا کی رید بیزت ہے جن دے استغفار وایا اللہ بدل عزت ہم در کی نوی رب العالمین پا قرآن حکیم کے پدے استغفار وہ وعدی کری قرآن کی وہ وعدی کری نو چی وہ وعدی رب العالمین پا قرآن حکیم کی پہ استغفار کئی نو دے والی خلقو تبیار استغفارو نخی نو دمارو پا بخنا بیت اللہ شریف تمخامخ خدای پاکم بودا یو آیت پر غلاف دا پاس آیاتو نے لکھے لی کم چی دا بیت اللہ مبارک غلاف تے نو پا غیر دا قرآن حکیم آیاتو نے لکھے لی او دا اللہ نمونا یا حیو یا قیوم او دا حج متعلق چسونا آیاتون دی دے پی دیر مدیدار دا سرو درو پا خط لکلی دی دا سرو درو پا تاری پی دا آیاتون لکلی دی نو ما چی مخامخ ورطاو کتل نو یو آیات پی لکلیو نو دیر خون دیر آکا دیر خون دیر آکا او دیر دا اللہ پا حضور کی شکریہ میں ادا کلو دا دیر خوشالے دا شکریہ نا جڑارا لرا اگا آیت دا سدی ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه داسید ومن يعمل سوءا تو قاری پکشتا او يعمل او يظلم نفسه غالبا يجد الله توابا رحيما معنا به در توکم گره بیت الله پدی غلافی لکلی دی معنی داسید یسو گناو کی گره قرآن حکیم کی اللہ یسو گناو کی گناہ خمون توڑو کردی دا سو پاکشتا او یا پزان ظلمو کی پزان زیادتی من ٹوڑ کو پزان زیادتی کو کسو اگڈاکا کئی کسو اگلا کئی کبل تکنزل کئی کبل ظلم کئی دا ٹوڑ زان سر ظلم دے زان سر زیادتی دے نو اللہ فرمائی دا بیت اللہ پا دے غلاف دا پاس دا آیات دے کلے شوی دے کسو گناو کی یا پزان باندی ظلمو کی او بیادا اللہ نا بخن و غواری یجد اللہ تواب الرحیم اللہ بے توبم قبول کی و رحم بم پیو پدی بیت اللہ دے پاسے لکلی ماوی یا اللہ تسونا میرا بانا بادشاہ اعلان در تکی پزان دے ظلم و زیادتے ہوکو یا گناہ دے ہوکلا اللہ تا توبہ و باسا در باندے توبہ دیم قبلی او رحمم در باندے کئی انامم دل در کئی نو بابا مرگرو تاوی تی گورا دا آیات در تمخامخ لکلی شوی دے دا قیامت پرد بدنوز خدای تا پوس کئی یہ دا اللہ بندن ولی توبہ نیستا ما خود انسان پڑھا کہ چولیو نو دا بیت اللہ پا غلاف دا پاس ہمیں پی لکل کری دی در تا میشی شم خامخ کلا چی او باسا توبہ بخن او غوارا نو کم بخت بیادیم توبہ نیستا بیادیم بخن نگوختا بیادیم مافی نگوختا نمارونو اللہ پا خپل اعلان کری ما باوی یا اللہ تا ویلی دی ما ندی ویلی تا پا خپل کتاب کی ویلی دی جسو گناو کیو پزان ظلم کیو بخنو غواری نو زی بخم نمون گناہگارم یو
مون پزان ظلمونم کړی دي او مون دنه بخنم غواړو نو پروردگار زمو مغفرت نصیب کړي. دا به الله په حضور کې سوال کې زمارو او الله دونه خوشحالي کې په توبه. مولانا روم صاحب رحمت الله علیه خپل بزرګم تیر شوی دی او صوفی مو هغه یو واقع لیکل دي. وی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا زمانہ کی شراب باندھے ہو پابندی لگے دلے مخ کے نا ہو عمر فاروق رضی اللہ عنہ پہ نور سختی موکڑا لچے رکھ چا سرم شراب برامت شو یا چام اس کل نو گورم بو سر آگا سخت طبیعت مو سخت مزاج مو. وی اوزل مدینے منورے پہ یولار پہ یو کسا کے را روان دے یو سڑے دا یو یہودی دا کورا روان رو او لاس کے شراب بوتل نیول چی سنگے اخر ہوتا او شراب بوتل ور سر دے دا قصا خیال لے چی ما بسو کوئی نی چی وی قتل حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پر نظر ہوتا بس بادشاہ پا خبال امیر المومنین اولی بوتل در راوان رشتاو سادر کیون غختاو ترخ کیون مندو او پا دے زلک کیوئی چی اللہ اس رات ما فیو کے نو زمانے توبے کب یا میں شراب لگو تے نہیں اوڑے زکا پہ یو انسان گوارا شنو دا خو پا ما باندے امیر المومنین پخپلا گوا دے دے پخپلا اولی دا بل چا خو نہیں دے اگر پخپلا اولی دا ما غدر آروان او مارے فاروق رضی اللہ عنہ چی دے اولی چی شراب بوتل ورزو پس رات تیر سو دے گا لگ سکے دے اس رپی کی درس لا سنے لچ سنی در سرا سنی سنیشت اطراف کی سری سادر دے جی سادر کی سری جی بوتل لے پکی بوتل کس سری پی دی پکی جی اس گورا دروغ ہوئے کسان پا دی بچ کم او جالی اس غریب پی دی پکی نو پی خلق لاس کی نیسی کو پی خلق پا سادر کے بندے وی جی گرم دی کر گرم دی نو ماتی سادر تاو کڑی یو خواہ نو آگی غریب اگر سادر اس لاس یلا چی سادر کو لاوئی چی خوشراہ بوتل دی دروغ ملا بیلوئی چی پی دی پکی جی سادر سنگھ کلو کو بوتل تے گو تکڑی دس چوچی بوتل تے لاندے پری وات جی پری وات بوتل سیبا پیتے ہو بیدل پیتے ہو بیدل او دا سی پیتے ہو بتل چی اسی سی لخری والی دا سی گرم چی خوٹکے دلی پی لخری کئی شریف حیران شو چی دا خو ما شراب واغشتل یخ پک شرابو او دا خو واقعی پا دی بوتل کی اس پیدی و لخری کئی او عمر فاروق رضی اللہ عنہ هم حیران دی چی ما خورا دا پلاس کے پیولی شراب بولی دی یخ پا دا سو شیر کلکی دا مٹھونے ہوئی وائر ہوئی ما خو مشتا لاس کے دا پینو لی دی اخو شراب ہو یخ پا خو لاس کی دی نی ولی او دا خو واقعی پی دی او گرم دی دا ولی اصالی وطوی سیب مافی بھئی یہ رشتی آلویم وی بلکل مافی خو رشتی آلویم وی دا ما دقت یہودی کرا شراب واغشتا یخ پخ شراب خو چې کله ته مې ولیدې کنه نو د الله په حضور کې مې توبه وویسته چې الله زما دې توبه امیر المومنین عمر فاروق رضی الله عنه پخ پل ولیدم زما دې توبه بیا به شراب ولا ګوتې یو نسم شراب سکل خوري له لوی خبره ده او دروغ به درته وي چې پی دی او ګرم دي ځکه مې ساده دې تو کړې نو دا زما د توبه برکت وو چې رب العالمین زما حیا او ساتل. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورته وی چې بشک ستار توبه د برکت نه خو الله ستا دا شراب په دې په یو بدل کړ ستا حیا الله او ساتل. نو وی دا سره تعجب خبره نه ده ځکه پم یو سیال بدون کې شی دی شراب هم وبدي سیال بدون کې شی دی نو که یو په بل بدل شي الله کول شي خو یې ډیر تعجب پدې دی چې دا پېستا پدې طرف کې بیا ګرم چا کړل دا لوکڑی تیجی دا دا توبے برکت او اللہ پہ انسان حیا را ول یہ توبے انسان دا زلد اخلاص نا اللہ توبہ سی زمار انو پا دنیا کیم در باندے اللہ حیا را ولی و پا آخرت کیم اللہ حیا را ولی او گد حدیث دا نبی علیہ السلام مبارک با بخاری شریف کرے کہ دا قیامت پا لو یرواز باندے یو انسان با اللہ زان ترانیز دیکھ او حدیث پاک کے راضی چی اللہ با پیدا خپل اولی دا سنگل دا پاس کی دی نو اللہ لدا سی سنگل نیست لکہ دا من پشان مطلب دا زان مینہ با سر کئی لکہ یہ دوسر چی انسان مینہ محبت کئی زان تا ویرانی زیک
اللہ بات تپوس کئی بندہ اتعارف ذنب کذا و کذا فلان کے گناہ رکڑے لگ پی جن معلوم ہے خدا والا والا گناہ نبی علیہ السلام فرمائی ورطبہ یادی نو دے انکار کولی نشی دنیا کے اصالے کولی شی خیرت کے نشی تو کہ اصالے انکار کی چیزا گناہ میں نہ رکڑے اليوم نختم علی افواہہم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون فخليب ولا الله مهر لغي او لا سخبي بخبر شروع کی جدا گنہ پمون کرے گناہ ہوتا نہیں شپٹول دنیا کی اس نے کی اس کے کیمری لگی دلی ادھر تا ستا یو یو ادا محفوظ ساتی پر دنیا کی تنے شپٹے دے رچان نو تو پا خیرت کی سے پٹ شدہ اللہ نا دا اللہ دا کیمری نسو پٹے دے شد نو دا وارا وارا گناہو نو بہتا رب العالمین را شماری دی بو یو کڑے میں دا فلان کے دکڑے دا آو اللہ کڑے میں دا فلان کے دکڑے دا آو اللہ کڑے میں دی با پدیڑا کی وئی کہ دا خدا وارا وارا رتا اللہ را یاد دی اسنا اغلوی رتا را یاد نکی ما خودی غٹ غٹ گناہو نکلی او کا اغلوی گناہ را یاد اکلا خود تبا بشم غرق بشم اللہ بہتا غٹ نیا دی وارا وارا نو چھ دیر گناہو نا دا والا والا ورطر آیات کی نو بیا بتا اللہ تا پوسو کی اے بندہ دا دکلی او اللہ کلی می دی زما فرشتو ظلم در باندے خو نا دکلی کن نا اللہ چیز کلی می دی لکلی ٹک دی زیادتی ہے نا دکلی خواہ بندہ تا بیا پا اخلاص توبہ استی دا تا دی گناہو نا پس نو ما در لاغا توبہ قبول کلی دا او ستا دا گناہو نا در لما ماف کلی دی بلکہ پنیکو می در لبدل کلی دی اولائک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات پنے کو میں دل بدل کری بیت اللہ مبارک سر مخ کی یو دل دولارم نمیدہ برحمت لاندی یو زنانہ و اگا بیت اللہ مبارک تور ترغارہ ہوتی و او دیر خون کی بیت اللہ شریف تا جسلی دان ور جوخ کی او زان ور پوری مگی او دا اللہ نتوبہ بس نماد آگا زنانہ نیو دوارا یاد اکلا اغیب وی اللہم بدل سیئاتی بالحسنات جللی وی اللہ زما گناہ پنے کو بدلے بس داخل خودے شان دی دا دعا زما زلطہ فریوت او مزیدار دعا دا اللہ چستا گناہ مافکول شی دا طاقت لری نو گناہ دا لپنے کو ہم بدول شی دا طاقتم دا اللہ شتا نو رب العالمین ورطا فرمائی چی دغ گناہون دا لما پنے کو بدل کرے زکتا پہ اخلاص تو بیستے دا نو دا سڑی ڈاڈش نو دے وی یا اللہ دین علاوہ خمانو گناہو نم کری گورا مخی خوی اللہ گا دی رات را مخی نکی لکا غٹ غٹ اس چی وقت فتحو لگی دے چی گناہ پا نیکو بدلی گی نو چی والا گناہ پا والا نیکے بدلی گی نو غٹ گناہ پا غٹ نیکے بدلی گی وی دین ما سوا خمانو گناہو نم کری دے اللہ اخو دی رات را مخی نکلن رب العالمین ورطا فرمائی ایمان امید تا ذکر آمخ کے نکل چی تا اونا یرے گی تا پریشان نشے آغا میدہ لدہ دین امخ کے پنے کو بدل کردی دی رونو زمون توبہ اخکل بس پکار دی او دا میرا تاوی چی من خویو گنانگار سوک بدا سوی چی اغا با ہوئی چی دا با گنانگار نی دا دی دنیا مثال دی اسخار ڈن دی سوک پمینس کے والار نی سوک پغانا والار نی خدا ساس کو نا او دا لیتل او دا خٹو نے گورے اس تو کم پاک نے پچا لک ساس کی پچا ڈیر ساس کی دا چا پر تک گندہ او دا چا کمیس گندہ سوک دا گیٹو پورے او سوک دا نامو دا اولو پورے ہر سڑے دا گناہ پلا پیٹ کے پروت تے معاشرہ کی دا سی کی اسی گوچے دا گناہ نشے بچ کے دے جن کی دا سی اسی گوچے دا گناہ نشے بچ کے دے سوکے پا قس کے سوک پا کے پا خطا آگے نشے او دا شکر دے چھے اغا رب مشتا چھے اغا گناہ ماف کولوانا او دا شکر دے چھے اغا رب مشتا چھے اغا پخپل در تاواز کی چھے مانا بخنا اغوارے زدلا بخنا مانا بخنا اغوارے زم ماف کون وقال ربکم ادعونی استجب لکم قرآن حکیم کے اللہ اعلان کی چھے مانا اغوارے دا اللہ بندہ ما بندگان اغوارے چھے ام بخم چھے سغوارے چھے در درکم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين یہ سوک زما دا سوال نہ کبر کئی او ما نہ سوال نہ کئی گورا دنیا کی خلق پا سوال خپا کی گی چان سوال کے زمنا رو وقت خلوازنی ولی چان ڈوڑا غوانی زمنا دان لخپلا مزدوری کوا
چانا پیسے غواڑے ونار وقت دلاس خلق تنی ولی دنیا کی پہ خلق کھپکے گی او اللہ پہ خوشحالی گی بلکہ اللہ ایمان او غواڑے بلکہ اللہ دمکی در کئی زور نہ در کئی ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين یہ سوک زما دا سوال نہ کبر کئی سوال عبادت تے دا اللہ نہ چی غواڑے کبر کئی لوئی کئی او نغواڑی ویس خوار زلیل بیت جہنم توردن نہ کبر دل دم کی در کئی چی مانا غواڑا زور در کئی چی دا مانا سوالو کا رونو بس سوال اللہ خوشا لے گی چی دا اللہ نے غواڑی دا بندن نا پا دعا اللہ خوشا لے گی پا بخن اللہ خوشا لے گی او من محتاج ہم یو نو پا کار دی چی من دا اللہ پا حضور کی ہر وقت سوالو نو کو ہر وقت بخنے غواڑ یا مارون یو لطیفہ در تو ایم خدا عبرت لطیفہ در یو بادشاہ ہوئی چی دا پلار روان دا دی پوروی مچی دا بخن با دا زلن اقوان دا سی بنی که دا خلین امون توبی توبی و باسو خوچ ایقا وقت ختم شنو بیا پا گناه ور سر شو نو بیا توبی و باسو نو بیا پا گناه ور سر شو دا سی بنی که یو بادشاہ ہوئی چی دا پلار روانو یو لون پلار که ولارو وی غلون بچه غیوالی پستر گلون دو چی یا اللہ سترگی یا اللہ سترگی یا اللہ سترگی بشیر پشان دا دیل پارا چی غیوالی چی خلق پیسی رکی نور دستر گو غرد ینو خرا بشیر جان خسر دی خدا پاک دا پستر گلون دی خود دل اللہ دا نبی علیہ السلام دا سیپتونو سر شوق پیدا کرد دا خبر ننو یعنی ولی قدیم چی دا بازار کے ولانوی انسان دیکن دا سے دیر نابینا گاندی چی سوالو نا کئی پا بازارون و فرطواتونو کی گردی او رسوا گردی شکر دے خدای پاک دا تعلق دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مدح و دا صفت سر پیدا کردی دا دیر دا خوشانے خبر نوی اللہ سترگی سترگی اب دیر پار چی خلق پیسی را گی بادشاہ پی روان شو ویلون دا سو گواری وی سیف سترگی گواری کلا نی گواری وی دون کلون ندلتا ولانیم سترگی گواری دا اللہ نسترگی گواری اگستر کی ضرورت پیسے گفتے جی دخل کو رات توجہ پیدا کی اس طرح کی وی خدا واپس رازم او کستر کی دنے وی سرمند دے اوباسم چگی وی استر کی خلق اللہ دے گوگو نو خوڑا او استر کی نظر کی او چگی وی اللہ تا پولیسی پہ مقرر کچی دیرہ نونو تخبی بادشاہ اللہ او سڑی لنوی چی دا سپا مصیبت وڑے دا دا خو ما چگی والی چی خلق پیسے را کی اس مال بستر کی دا کم دینے ملاوی او دا خو کوز بادشاہ راغی او سترگی می نی او ما واقعی سرمن برانه او بس پریدی می نا بس لون چگی بوالی یا اللہ سترگی یا اللہ سترگی چی بادشاہ پی واپس راغی دا لون سترگی جوڑه وی بینا دی نظری لگی لون ندی خوار آشا سترگی دی شوی دی کنو یاو جی یاو بلکل دا سو گوتی دی دا دعا دا سو دی دا دره اگه امتحانی تی واقش تا دا سلی سترگی جوڑه بادشاہ تا آقا وزیرانو چی داری سے کرتا بگو دا سے کمالی سو کال دل تکی دی والان دی پدی فٹفات اوستر گی غفتے چی غیوالی پیسی بخل کورکولے او آقا سیڑون پڑون دو او چی تا پی دباو کو واپس رالی سب شارا دا سرمنو باسی دلن اللہ تا چگو والا چی دلن اللہ تا چگو والا اللہ والا سوال قبول دو دا مارونو دا گوری حقیقتن دی چی دا زلن دی رب العالمین تا چگو والا کنا او دا اللہ پا حضور کے او دا اللہ پا دربار کے دا زلانا سوالو کو ہی اللہ زا غریبیم زا گناہ گاریم او زما گناہ ما تا ماف کا گرنٹی در کئی قرآن زلطا نبی دا اللہ پیغمبر دل بلکل باقی دا گرنٹی در کئی جدا دعا دے اللہ قدر اس بد قسمت امون گئی کہ اللہ وی اغوانا رسول وی اغوانا اللہ وی ومن یعمل سوءا او یظلم نفسا اے انسان چی چا پزان گل ظلم کرے دے چا گناہ کرے دا سم یستغفر اللہ نہ بخنو غواڑی یجد اللہ التواب الرحیم اللہ وی توبیم قبلوم رحم میم کو دا نیک بندہ تا نوی دا گناہگار تا وی او مالا توی دا بیت اللہ پا غلافی پا دی سر کی دی کلی دی نمون گناہگار یو پا دا نم ظلم و زیادی کلی دی پا کار چی من دا اللہ پا حضور کی توبہ باسو اللہ نہ مافی غواڑی یہ اوگد حدیث بخاری شریف کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ بنی اسرائیل کی اسڑے گناہگار ہو رہے کل چ ملکے دے بچی جان تلا گون کر وے سنگ اپلا رہے بچو
وی خطه خوڑیر خب لاره وی ما تاو سر چه تا ظلم زیاده بد کردی نه بابا تا خو مونگ سر طول عمر خیگلی و خکردی وی خانو زم یو واده برا سره کوه زو سمرم تاسو نه یو واده لن وی بلکل بابا چه تسوه وای وی نه گوله زمان خبره با منه که نه اسه نه که ما سر واده و که پوره نکی بچو و تاوی چه بابا تو چه سوه استا خبره منو تو خود زمان دیر خب لاره حکم کوا نو وی واده و قسمونه ده بچو نوازشته وی خچه ده کل مرشم نو ما با سوزه وی تیل براوانده واره وی او با می سوزه وی نو چه ده ایری ایریشم نو بیا با زمان ده اردو کی اوتا کوه میده بیکی ده طول ایری براغون لیکی نو چه کل تیز هوا لگی نو نیمی ایری با می پده اوچه باندی اونو لی و نیمی ایری با می پده ریاب که ورده وی ای بابا داول زان سوزول خو جرم دی گناه دی یره وی ما دیر زیاده گناه کرده دیر گناه انگاره او کالاتا ور مخامخ شم کنه نو دوم را سزا برا که جدا سه سزا به ایچ علم نیور کرده یره گم دا اللہ نا راشده کار باو کم کپا دیمه لو بخی که زیره با زانه روک کم زپر بلاور پسه کپا دیه چه تا ماف کلو لا ساده سالی وست بچو نے وعدہ واغشت نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چی کل دی مرشو بچو مقہ سے وسر او کلا ویس وزا او ویس تکو لگا ڈوکی ورلا او نیمی ایری اولا پا دریاب کیون نیستی و نیمی اولا پا دی اوچو نیستی لیکن زمارونو دا اللہ نا سشی پٹی دی قرآن حکیم کے اللہ فرمائی چی دی اونو نا سمر پانی پریوزی دا ٹولی اللہ تا معلوم تا یو بوٹی کرلی دی لاغی پانی بونش میرے او چی پا دی سمر زنگلو که نری بوٹی او که غٹ بوٹی سمر پانی نیسی و پرو دی قرآن که اللہ فرمائی و ما تسقطو من ورقتن الا یعلموها او اغا ولی دانی دا غنم دا جوارو یا دا سی تخمون چی اغا پا خوردبین او پا دوربین پا نظر نرازی اغم اللہ تا معلوم دی چی پا زمکه که سمر دانی پرتی دی دا اللہ نا کم شی غیب دی بہر که اللہ تعالی اغا ایری را غون نکللی دا اوچه نو دا دریاب نا دیتی واپس جول که اوزان تی ورمخ که که بنده دا دی ولی کلی جرم دا پاس جول یو خواه دی گناه اکلا غلطی دی اکلا او بیا دی بچو تا وسیعت که چه موسو دا یو دا ما ایری ری که دا دی ولی کلی نبی علیه السلام فرمایی گور کل اٹکی وطا وی من خشیتی که یا رب دی پروردگارا ستا نا یری دم کر دیر زیادت گناہ میں کڑی لگ سترگی میں در سر نشوی لگو لے سترگی میں در سر نشوی مخامخ کو لے یری دم دنا چی زدہ کار باوکم کال لا بند دا پا مارا حمرا چی زدانی رک دانی اس ودو زبا سروکے کہنے جنت اون دوزخ خدا عذاب نہ خوب بچم کن من خشیت کا یا رب اللہ ستا دا یری نمی کڑی لگ و انت آلم تو دیر خبردار گو دا دروغ نمی نبی علیہ السلام فرمائی چی اللہ باو فرمائی چی او بے شک تا توبه وستا او زما ده یره نری دا کارو که بی شک بی زیاد گنانگار یو نیکی دی نشتا خوزا ماو بخلی نیخ پنیغ جنت تا دی رونو یو دا اللہ قانون دی یوی رحم دی گو پا دنیا کم یو نظام چلی گی های کورٹ یو سڑی پانسی کی سپریم کورٹ کے پیلو کی آغا والا پیل مسترد کی پانسی برقرار ہو ساتی نو بیا صدر تر رحم درخواست کے گورا قانون دا غلط پورا شو صدر تر رحم درخواست کی دا اگر خو خدا کر رحم پہ کئی ہم دا قانون نبالاتر چی مڑے دے کڑے دے خوزا رحم در باندے کم پر ادم دے او یا والا اگر رحم درخواست مسترد کی جنہ کم در باندے رحم دا قانون مطابق فیصلہ در سر کو دا رنگ دا اللہ تعالی نظام ہم دیرونو قانون سڑے مجرم و گردائی چی تا گناہ کڑے دا او تا مجرم جہنم تا بزے لیکن پا یو معمولی ادا چی اگر تا اللہ تا توبے سران اللہ تا دی مافیوخ کی دا اللہ تعالی در باندی رحم ہوگی دا اللہ رحم قہرم سسر سم ندی و رحمم گولی سسر سم ندی حدیث قدسی دی سبقت رحمتی غزبی اللہ فرمائی که زمان دا غصی و زمان دا رحم مقراشی نو زال تا بیا غصہ نکم و گولی پا انسان باندی رحم کم نو زمان رونو قرآن حکیم که اللہ فرمائی که زمان پا حضور کی توبہ ماسے خو پا اخلاص توبہ گولی توبتن نسوحا پا اخلاص توبہ او دا اخلاص تا توبی شرطو نا تما ذکر کرد یو با پا گناس تو مانا شی چی ارمان که دا گناہ میں نوی کردی خبا میکردی
دویم گنا به بند کی چکم گنا دی کولا او دریم آئندہ لب قصد کی چی بیا بدا گنا نکو او سلورم دا اللہ نا بخن او معافی بغوار. نو نبی علیہ السلام سے فرمائے اے انسان وی کستا گناہونا دا دے زمک نوالا تر دا اسمان دا غاڑو پوری ارسی دا زمک نوالا کم دے پوری دا اسمان دا غاڑ پوری دبر گناہونا دے اکلل او مانا دی معافی وغختا دا ٹول بدر تا معاف کم اس پرواہ میں نشتا. اے انسانا کستا گناہونا دا دریاب دا ابو عمرشی دبر زیاد شی او مانا دی بخنا وغختا دا ٹول بدر تا معاف کم او لا ابالی اس پرواہ میں نشتا. او اے انسانا کستا گناہونا دا دی ٹول دنیا دا شگ عمرشی تا شگ بسو کش میری او مانا دی بخنا وغختا دا ٹول گناہونا برا تماف کم ولا ابالی اس پرواہ میں نشتا. خدای زوراور دیر اللہ دا پاس سوک زوراور نشتا دی. رب العالمین دی زمان گناہونا معاف کی دو غانے دا اللہ پا حضور جا اللہ مانگ دیر گناہنگار مو ہر قسم گناہ کردی وڑا گناہ مو ہم کردی دا غٹا مو ہم کردی دا سمو پٹ گناہونا کردی دی سمو خکار گناہونا کردی سمو ستا حقونا زائے کردی دی او سمو ستا دا بندگان حقونا زائے کردی سمو تا سر زیادتی کردی سمو ستا بندگان سر زیادتی کردی او ہر قسم گناہونا مون کردی دی. اللہ دا جمع مبارک روز دا او دا ذی الحجی میں آشتا ستا پا حضور کی توبہ واسوی اللہ دا مون گناہونا مون تا معاف کی آئندہ لقص کو چی بیا با گناہونا نکو او چی پاکم مون کردی دی پاگی استومانی وارمان چی منوی کردی خبوا تو بخون کے ذاتی تو مہربان ذاتی تو توبہ قبل ان کے ذاتی او اللہ تا پخپل فرمائی چی ما دا توبہ واسوی دی قبلوم اللہ دا مون توبہ مون تا قبول کی یا اللہ مون گناہونا مون تا معاف کے زمون گناہونا مون تا معاف کے زمون گناہونا مون تا معاف کے دو کیسو مریضان دی دایو برگلی ختم ہو لے گی اسپتال کے مریض دیں اللہ دے والا شفا ورکے سمر مریضان دی اللہ تعالی شفا ورکے سمر قرضداران بے کسب سو کری اللہ تعالی تے قرضوں اخلاص کے آوتے دا حلال و فراخ رزق نصیب کے سمر چا دشمنی طرف گنیری اللہ دے والا پروغ بدلے کے سمر مردگان وفات دی دے جنوں بازی کسان وفات شوی دی وما تخو بازی نمونا یاد دی بازی ندی وچو سمر کسان وفات دی اللہ دی مغفرت نصیب کے او اللہ تعالی دی وارثاں اللہ صبر نصیب کے او دا دعا غوانے دا جن دو دا مرگ اس پتنے لگی چاہ اللہ آخر وقتی دا مونگ ایمان نصیب کی یا اللہ آخر وقتی دا مونگ ایمان نصیب کی اللہ آخر وقتی دا مونگ ایمان نصیب کی کم رونے چاہ دا بیت اللہ حج لتلی دا وراغری دی اللہ دی حجونا عمری توافونا قبول کی دعا گانے جی سمر کلی دا اللہ دی قبول کی او کم رونے چاہ رانے دیرا رسید لی اللہ دی پا خیر و عافیت سر و رسول لگی او چاچی زلکی گی دا بیت اللہ حج تا وسی نکی گی اللہ طول مسلمانان بوت لے کے آخر وقت جب پخلی دا کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. نبی علیہ السلام تا فرمائی کہ تو وہ آیا دے خلقو تا کہ اے زما بندگانو کم بندگان عام بندگانو تا اللہ دا خطاب نکی گناہگارو تے گورے کئی نیکان خو اگر خلق کے اگی لگ گناہ کڑی نیکی زیادہ اگی تے نوائی یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم اے زما بندگانو اے اغی بندگانو چی پزانم دا گناہ ظلم بار کرے دے دا گناہ بوجم پر سر بار کرے دے او زان باندیم دیر لوے ظلم کرے دے اغی بندگانو قرد اللہ جیبان داز دیکھنا یو خواوی چی پزانم دا گناہ اگا بوج بار کرے دے بلخواہ یا عبادی اے زما بندگانو اے زما بندگانو دا کم بندگانو تا وی گناہگار تا اگا نیکان نیا دے اے زما بندگانو کم بندگان چے یا اسرفو علی انفسهم چے پخپلو زانونو باندے دیر لوے ظلم او دیر زیادے کرے دے اغیتا وی یا عبادی زما بندگانو سونا دا منی لفظ دے بیاوی لا تقنتو من رحمت اللہ دا اللہ دا رحمت نگوری مایوسا نشے اے گناہگارو بندگانو کہ دا اللہ دا رحمت نمایوسا نشے ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا اللہ طول گناہو نبخی چی مافی سڑی اغواری نو پروردگار طول گناہونا بخی اللہ بخون کے دے غفور مہربان دے گناہ بخون کے دے اور دیر انتہائی رحم کا ان کے دے
زیات رحم کون کے دے زیات رحم کئی او بخنا کئی گورا گناہگار بندہ چ زما دا رحمت نہ مایوس نشی نو اللہ میرا بان دے پا مونگ باندے رحم کئی خو کم از کم مونگ لم پا کار چی دے خپل رب تا لگا رجوع خوکو اللہ تا لگن دے سرخ کتکو معافی تیو غوارو او دو آو چی اللہ زا دیر گناہ انگارے ما ما دیر گناہ ہو نکلی دی نو یادو سات ترورا چی دا اللہ پا حضور کی دا خپل گناہ دا بخن درخواست اوکو او دا دی اومن لچی دا گناہ انگارے دا پک شرط تے گوارے نو بیا اللہ ستا گناہ بخی او یوازی گناہ بخلنا دا گناہ در اللہ پا نیکو بیا بدلے گا دا سے اللہ بخی گناہ الطائب من الذنب کم اللہ ذنب لہو دا گناہ نا چی سلی توبہ و باسی دا سی دا لکا چی دا بالکل گناہ نہیں کرے پاک و صاف شی خو لیکن منگو گناہ نا توبہ استل اللہ اکبر یو حدیث پاک کے رازی گورا دا اللہ میرا بانے تھا نبی علیہ السلام فرمائی گورے زمان دا جب دا زانا قصہ در تنکو یو سلیو یو سلیو یو کم سل خلقی وجلے وجلے یو کم سل کسانی وجلی خودی سلی یو کم سل کسان کی وجلی داغی وقیلہ دی مسلمان نا دے کافر دی کافر چی پا کفر کی ہر سنگا گناہو کی او دی بیاراشی او توبہ و باسی او ایمان روڑی اگر گناہون ہے لال الختم الاسلام یهدم ما کان قبله یو کم سل وجلی دی لال یو ملا سیبلا چاہتے ہوئی ہے توبہ و باسی ماں در اخبال گناہونو نا یو کس راتا ہو خواہی چی اگر آتا چلو کر او تپو سمتے ہو کم توبہ میں قبلی گی کہ نا قبلی گی کہ نا قبلی گی خود اخبال عمل بجاری ساتم اگر قبلی گی جی توبہ ہو باسے یو عالم ہوتا چاہو خواہی فلان کی عالم لیلار شاہ اب آتا سے چلو کر تیرے ورہ غیر عالم لیلار وی ما یو کم سل وجلی دی زما توبہ شتا شید ما توبہ قبول شی اگوی زد خدای ری بے خوب آسا یو سالی چی سوک ملکی دا اگر توبہ اوخ کل گران دی دا تا یو کم سل وجلی دی دا پدا سے سانا یو ٹکی توبہ سر بارس ختمی گی نا ستا توبہ نقبلی گی بس تورا و سر و اچھا تک لگر ایرو برولا چی نقبلی گی اور اگر چی تا خوم زور قندار تاو رسو درہ دیوار کا غیم پکے شہید سا چی ملے کا جناب وصل پورش بیا سدا مانا لالا لکتا خوڑے انتہائی ظلموں کا کم بختا یو کم سل دی وجلی وصل سلم دی پاگا ملا سے پورا کلا خبر ناغا خود تسا رشتیا خبر کلی وا یارا ویستو مانے مانے سوکشتنا چی ماتے ہو نی غلا رو خی ویدا سے چلو کا کم بختا توبہ و باسا دی دینا او پا دی گناہون استو مانا شا او دا چلو کا چی فلان کی کلی کی یو ملا دی دی رحم دی لدی اگر چی سوک ورزی ورطوی زمان توبہ استرا وی بزا اللہ بدے مارس کی تا غا ملال اللہ شا تا گوارے دے عیسائیانو زمانہ دا راہب دے عیسائی ویڈے رکھا دا روان اللہ زمان توبہ دا تدے کفر نمیم توبہ دا او اللہ ردی گناہون نمیم توبہ دا او اے اس دی توبہ گوارے دے زلدا ان دم توبہ تن چیز لکی دے ستو مان تیار آلے داستا توبہ دا مونگو بلا گوگنو لگو تی اڑو وگونا دا اللہ تک سرکو پاخی کو پر آخ کلو جی توبہ او بس زمان دی پنسوا توبہ خوچی بیا سوکنی توبہ توبہ دا بدو چی سوکنی نو بیا عملہ پا بدو اسے توبہ و بازو جمعات کی کینو خو جمعات نا چی بارو دو دقا دے کہ سرپ او سرپ یو روپے پرتی یو سل نا پنزوستم نا پینزر روپیم نا دلتا باری منظم کری دور اکاتا سوالات توبہ باریم کری او زر باری تسبیح مالولی او اللہ تا باری چیغی مستی غوگونا باری زان لگا پا توبہ سر کری خوچی بار دادا قل توزے و یو روپے پرتی نو زر پیدا پاس اخ پکی نو نیو خواب الخو گوری جی سوکشتا که نیشتا جی سوک نی غلی غندی لاس ورخطا کی راوی لیو جیب کیو من لی ها توبہ دی سشوا پا یو روپے دی بیا غار سے برباد کلے کلینڈر کا غاگو نکا نو دی غلی غندی کشی نا کلینڈر دا پیسی خوچا تا رو سشی نخ کاری غلی غندی کشی او کاغا پی آوازو کی یرو را کاری خود را خا ما نا یہ روا حالا بازی و سر نیشی وارچی دا وقتی من را در نکلا سا اے اگو را پا ما غلار آلائی نو کلینڈر خوارم چپ شی حالانکی پیسی دا تکی دا جیب ننی روز دے او کاغا پی پینشو نو غلی غندی کسی دا سمر غلا شوا نبی علیہ السلام فرمائی وی جہنم را تا اللہ خو دو زخم اولید
وی یو سړی می پکې اولید چې کولمی و پورې راخ کې شو دا کولمی ته لاندې وی ځان دی په جهنم کې او جهنمیانو په خپې اخودلې او پورې راخ کې شو او دا سوکو دا یو سړی چې هغه به د اجیانو نغلا کولا او سنگ لا به کولا کونٹے بے دی لاس کی نیولی وا او شاعتا بے اگا امریک دا کونٹے چیو ابے شاعتا کلو نو دا اجاو نوے پاکی سادر رونی وا دا کونٹے اگا امریکی کل اگر کی بیتے اجاو نوے سادر بیتے رونی وا نو کسوک با پی پیشو یہ لکا زما سادر دی کونٹے کی یوڑو ہاں زما خو خیال نو داستا سادر بندبا دی کونٹے کی ان خطی نو گو چل خود اغلا ورزی ناغا سادر بے والا ورکا او کسوک با پی پینو چونو سادر بے انسان نا پٹکا او سادر معمولی شیره او دا دغ سادر دا غلا دا وجن نبی علیہ السلام فرمائی پا جہنم کی میں اولی دا خیتش لے دلی دا او کلمیت پا جہنم کی راکی چو خلق پر پاس رکھ پیگ دی اللہ دیلا تا معافیو کی نو جناب دلتا با توبہ و باسو گو گونا برا کاغو توبہ و توبہ و توبہ پنسوا توبہ خود دلتا کسا مال او دولت نشتا که پراره خزانه دی ولی دا قسم دی چه پا زرگون و توبه با دیستی در روپه اغلام دا خلق کئی تا پا که گیا مالا ما وطن دی ما تا معلوم یه پینزه روپه و لس روپه خوده رلوی خبره دا دا توبه نده دا خلی توبه چغه چغه و باسه رد توبه دلو توبه دیتا و چه پا گناس تو مانا شی چه با سلا دیر بد نکلی پا خلی غگ مکا و خو پڑک استو مانا شا دین اگر دا توبہ بلا نیست داری دا مضبوط توبہ دا سب حدر کف توبہ بر لب دل پر الزوقی گنا معصیت را خند میں آیت با استغفار ما ویلاس کر تسبیری او پا خلی وی توبہ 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 لکی دی گنا پرتر دلن دی توبہ نرستی نو شیطان در پوری خو خاندی زوی خم تباک لو غرک مکلے توبہ دا سلو دا سلو نو دی سلیم دلنا تو بیشتی وا ایمانی نصیب شو پا خلی ایمانو ویو پڑے کی دا گناہ نا توبہ ویستا آغا کلی کی مولا دی جناب غل اللہ علشاہ دا گوری نبی علیہ السلام فرمائی دیر رحم دل انسان دی شید چا غل اللہ توبی دا قبرور طریقہ برابر نو جدی پلارا روان شو آغا کلی تنیز دی شو علا لری وکلی دی اخبر کنی اللہ پورا نیو تا جدی ناجوڑا شو را پریوت زن کدن شو ساتی ہو اس فرشتی رالی اخوا دا رحمت فرشتی را لی دی اخوا دا عذاب را لی دا عذاب فرشتی وی مونگ تی سو باز لا مولا لخو تلی نده راہب للا تلی نده توبہ خوی لا نده وی لی اگر رسمی توبہ چیسے توائی دی اخوا دا کفر پر از مکہ موجود دی مونگ با تی سادا غذاب فرشتی وی مونگ تی سو باز دا رحمت فرشتی وی نا مونگ تی سو باز ولی دا لن استو ما ندی پر ایگونا او دا رحمت زمکی تروان دی دا گناہ دا زمکی نا اگر مولا چی کم مولا تا چاوتا خولی چی اگر اللہ رشاہ بر تر توبی طریقہ و خی دعا بدلو گواری اگر رحم والا زمکی تروان دی مونگ باتی دا غوبا سو باس پا جگڑا دی رب العالمین دوارو فرشتو تا بیو درے گئے چلو کے وی دا زمکم کچ کے او دا بلم کچ کے چی دا گناہ زمکی تا نزدیوی چی کمی نروان دی نو کاغی تا نزدیوی نو دا قہر فرشتی رہتی سو باسی او که اغز مکا چکم دا توبی والا عالم پکی ناستے دی والا توبی لزی که دی اغز مکی تا نزدی شوی وی نو دا رحمت فرشتی رہتی سو باز نو دی دا قہر دی زمکی تا نزدی و دا چکم از مکا دا غزب وا دا خپل کلی چکمو دا گناہ دا کلی دی تا نزدی و نو دی سچلو که دا دا سا سٹ دا سیو گت که دا سیکلی یا اللہ وی روان گوری توبی لیم دا گناہ نا توبہ و باسم او دیر اللہ ری دا غزم کنو اللہ دا سینے و چت دا شراخ کلا دا غمی وستے نو اللہ سو کرل اللہ اغزم کنو ترانی زدیکلو دا بلیت اللہ رکلا دا نبی علیہ السلام فرمائے بخاری شریف کی حدیث اگر رحمت والا توبی والا اغزم کنو ترانی زدیک گورا دا زن کدن وقت کی سینے و گدی توبی دا پارا دے وقتی وہ پورا محتاج دیں ہاں انسان خوبی ہو رہے گا چوس دے برابر کم دی وقتی تو بھی ہو باسے اچھے کم وقتی برابر تو بھی دے نہیں اس طرح نا آگا وقتی تو بھی ہو باسے اللہ تا محتاج دے سینے اگدکلا اللہ غزمک تا بھی تو بھی والا ترہ نزدی شوات او چرا دا کم دا گناہ زمک و کم کی سل و جلی دی وی لرش شاتے فرشتو تے بھی کچے کے چی کچے کلا آگا تو بھی والا خو اللہ را نزدی کلے وا آگا زمک و تا یو لیش نزدی و دا بلا یو لیش لرے وا وی رحمت والا فرشتے تے سو باسے جنت تے ولی دی دا اللہ رحم سر سکے خو مونگ دیر بد قسمت ہے مونگ دا اللہ اگر رحمت کی لکا باران گوندی دا مونگ پر سر وریگی مونگ تے سر تختو
اللہ تا مونگ رجوع نکلا یو انسان چی ستا پی لس اے دا پختو لندہ ویما کہ یو انسان ما سر زیادتیو کی ما سر لگ گوندے زیادتیو کی سونا معافی مانا گواری گواری کنا گواری یو بل مضبوط پہلوان سڑے دے معافی تے گواری کنا لس روپے باندے لس روپے دا چادر باندے پوری دے اللہ کا ماتے او بخا کنا مڑا خدا دا پارا راتا او بخا یار اللہ دا پارا او بخا یو روپے سوال کی دا سوال کرے کئی سونا دا خدا واسطے پیش کئی خدا دا پارا روپے اللہ دا پارا روپے لیکن دا گناہ گٹ بوجھ زمون پسر پروتے چتا مونگ دا انہوں چا اللہ دا خبر ذات دا خاطر دا گناہ ما توبہ پین زور پو لکھو مونگ توبے ہو باسو لیکن دے دا پارا مونگ توبہ ہونا ویس سلام حضرت ماعز اسلمی او توبہ زمون صرف دخل توبہ دا راچہ صحابہ توبہ گورا ماعز اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ صحابی دے یو غلطی دے شوی دے یو گناہ تے شو راغی دوالو جہان و مبارک سردار تکینا دا اللہ رسول ما نہ گناہ شوی دا کدا اللہ سا حدی و سا حکمی پا میں جاری نبی علیہ السلام دے مخ دے بل طرف توالو راغی دے بل طرف تکینا دا اللہ رسول ما نہ داسی گناہ شوی دا فلان کے گناہ او کدا اللہ حکمی پا میں نافذ کا دے بل طرف تے مخوالا دے راغی دے خواہ کینا سا یاد اللہ رسول تاتا میں ما نہ غلطی شوی دا او زما دا صدق دی تیار دے چلا اللہ حکم ایشاب پا میں جاری کر درین در شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمز المخ مبارک داسی بیا والا راغی دے بل طرف تک ناس دا اللہ رسول ما بیا غلطی کردی دا گناہ میں کردی دا گناہ گا نمی مواقش خطرناک گناہ او ما میرا بانیو کا بس ما پاک کا چی سو حکمی پا میں جاری کر بس نبی علیہ السلام چی سلور دلو رید وی دا فلان کے مالا دا گناہ بدی نہیں کردی یرا اسی بدی لاس وروری اگر انسان لہ وی نا جی پورا گناہ میں کردی مالا وی اسی بدی لو بٹوکی کردی وی نا سیب دا سی گناہ میں کردی اگر دا گناہ گا نمی واقش وی دا سی میں کردی چی دا گناہ نمی واقش تا بس دا اگر حکم داو چی دا با سنگساری گیو پا کانو بے اولی او تر اگر پوری بے اولی چی دن سوکی صحابو تے حکم کو وی بوئے دے سنگستان تا چی کم دا شگل کانو زمکا دا او ال تا کی او در وی پا کانو باندی اولے تر آغی پور جی ساتی ہو تو پیدی حکم ہم دا گا دے سلور زالہ دی پزان باندی قرار ہو نبی حمد ویو لکا لی وانی خونے وی نا جی جوڑے وی شراب کوری نریس کلے وی نا بلکل ٹکے ما اسے نا کلی وی چی دے لی وانی یا شراب اس کلی یا خطا شوی تو چی ماف شی اگوی نا جی بلکل ٹک ٹاک حواس میں برابر دی لیوانے نیم دا گناہ مکڑے دا میرا بانی وکا دا اللہ حکم وان جاری بوئے زیو یرا دونا میرا بانا دی دا دوالو جہانو سردار مبارک چی پخ پلک واری لا نڑا وسر دا امت دا سی حالت چا دا پستر گولی دی یا امتی دی پکانو ویست لکے گی او نبی علیہ السلام پا مخ کے دے چا تا برداشت کولی صحابو تے بوئے زیو چی کلے بوتم نا میدانی ہو درو او دا کانو دا گزارو نا پیشورو شو نو دی غریب کانی دا سوٹ تنگی دی کلے بے اخوا منڈکلا کلے بے دی اخوا منڈکلا کلے بے دا سے منڈکلا خوبت دا نبی علیہ السلام حکم ہو صحابے کرام پی شروع کرے ہو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ قوا کرا گئے چرا گئے نو یو اغسر دا اوخ یو جام آوا پرتا و دا اڈو کو چو ڈب شپا گئے دا سر و دا گوشتا نو اغوین دا عمر رضی اللہ عنہ پا جامو را پرے ہو کرا پری وتے نو دو تا خیر وکلے وی خدای ردا سے دا سے کا وی کتا دا گنا نہ وکڑے نن بد من جامے پ وینو نو گند شے او غریب اپری وت شے مر شے مر شے صحابہ کرام را علیہ نبی علیہ السلام جمعہ کے ناس وی ما علیہ السلام سے چلو کہ وی سے اگے پورے او وشت چے ساتے ہوا مد اللہ حکم یو صحابی وی دا اللہ رسول عمر وتا خیر وکلے عمر ولی وی سیب منڈے ہوا لہو بس ما پی غزارو کبھی نہیں پا مارا پری وطن ما دا خبر اکڑے وی عمرہ دیر بد دی کڑی چی ما عیستہ دی خیری کڑی زمان دی قسم پا خودے بھی یا روایت کی دا مدینی منوری ذکر دی او بلکی دا ٹول انسانانو ذکر دی دا ٹول زمکی او یو کی دا عمر ذکر را دی بلکی دا خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ ذکر را دی وی اے عمرہ وی زما دی پا اغا ذات قسمی کی دا زما دا سا دا اغا پا اختیار کی دا حضور پاک مبارک فرمائی وی دی ما عز دا سی توبہ اخ کی و دا سی توبہ کرا دی دا توبہ زما پا دی طول گنانگار امت تقسیم کی دا طول با اللہ توبہ قبول کی دا خیرے وطا ہوئی دا سی توبہ دی دا مانا کی بھئی سلی را شو بھئی دا سی ما دا گناہ کردی
گناہ سوانے سو کے قرار کم جائے کہ چی ما گناہ کرے بعض خلق را پاس صحابہو دا چل رہے صحابہو پسے خبر اترے کرے صحابہو چی کم کمالات کرے دی دا غیب پسلے کے چی کم ایمانو دا دنیا ایمانو نراغون کرے او صحابی دا پرکوٹ ایمان برابر نہیں بعض توبے ہوئی اس طرح او بیا اگر کم از بی بی چی دا ماعز رضی اللہ عنہ سر بدنام شوی دا اگر بی بی ایمان تاو گورا اللہ اکبر ابھی بھی رہا وی دا اللہ رسولہ کم گناہ چی ماعز کردی دا اگر گناہ ما سر شوی دا پمام دا اللہ حکم جاری دا سی خزا صحابیہ دا صحابہ نا گناہ شوی دا گناہ خوش شوی دا پیغمبر دا گناہ نا پاک تے خود دا گناہ دا سی توبہ بم چی تمور روڑی زوی ونو باسی لکا صحابہ کرام جس طرح ماوی اگر گناہ کردی دا نو دا غی عملو ما شومیو نبی علیہ السلام او فرمال جستا کلا اولاد اوشی آغی نا پس رازا دا اللہ حکم در بانی جاری نو چی اولاد کلا پیدا شو نا اگر ما شومی غیق تیرا وستا وی دا اللہ رسول دا زمان بچی شوی دے او او زمان بانی دا اللہ حکم جاری کا گورا دا سو نگران خبر چلی مرد تغال ایک دی خود بچو و سر سو دی چی دا بامرم خود بچی با مسکی زبا منم خدا معشوم بچی به مسکی دی زمانه انسانو تختی دلی بونه پخپل راضی وی دا بچی به دی معشوم دا پیو بیگا پیدا شوید اللہ رسول اللہ بچی می چاله ور کو دا اللہ اغه حکم پمام جاری ک چ پما عز جاری ک کو دنیا کی زمانہ دا بچیم دا قسمانه پاتیشی کنا دا یتیم بچی پټی نه او زمب کی مړه شمو پکانو سنگسار شم ډیر خره خو چی اخرت کی دا اللہ دا قهر او دا غضب نه بچ شم دنیا سخت رہا خو یو گھنٹا با تیرہ شکن خو چاہ خیرت کی دا اللہ قہر خدای دیم پا خیرت کی دا خپل قہر و غضب نو سر بچیم قربانی خود ما شون بچی دیکن خود با مور چگی بوئی مور پسی بجاڑی دا بچی ریم زائشی مجیتیم دی او زما خیر دی خیرت دا غضب نو بچی ما دنیا کی سخت نبی دا ہمتوی نا دا ما شون دی ستا پیو تا محتاج دی زدل پیور کاو چکل دا بچی دا پیو نا پریشی او پخپل ډوډۍ وخوري نو بیا راشد الله حکم بجاری دو کال پکې تیر شو جنا دې زمانی مسلمان وي تختې درې وې جیل کې خوچانه واچولې او نبی علیہ السلام جیل کې چولې پخپل اختیار وا دو کال پس رااله اما شومې پغې کې نیولې وې او ما شوم له ډوډۍ ورکړې د ما شوم ډوډۍ په لاس کې نیولې ده خیه نبی علیہ السلام ته خلک تختی را سزانه معشوم له لاس کې ډوډۍ ورکړې ده ویدا الله رسول ویدا خزیما دا زماغه بچی دی او تاسو ویلو چې دا د پیونه پرې کې نو بیا راشه نو دې مې د پیونه پرې کړې دی او دې زما پیو ته محتاج نه دی ډوډۍ خوري ډوډۍ وی لاس کې ده ورته ګوره د الله رسول ډوډۍ لاس کې ده هغه ډوډۍ خوري دغه وخت کې معشوم د مور لکېږي تاسو نه تپوس کوم دې وخت کې به سنگل شي زکنه تینا معشوم یو پینزور دو معشوم دینو زا خود مور لگ غمی ور پسی خوچه دو دو نیم کال دی معشوم پا دا سینا هلو لوی که او دا غل دی ولو غردول او ار وقی کوله او زن تیرا نزده که او بیار آوالی اغا معشوم ها چی دا خوله رسول دا دی گوره دوڑه خوریه زما دا پیو تیسا جت نشتا دی چالا ور که او ما سنگسار که دا اللہ حکم جاری که دا دنیا خیر دی بچی با می پلکار که ایزا با ملاشم خوچی دا قهر دا اللہ نبچم نبی علیہ السلام خدا اللہ حکمو گنے کڑے وا اگر معشوم یو صحابی لور کوی دا واخلا تربیت ایت کوا او دا بوزے او دا گدے کے سنگسار کے کندے ولو کنس تر نامہ پورے او بیا پہ خوری وا چولے او باقی پکانو وشتلا ساتے ودل سنگسار دے تا توبہ ول اللہ حکم دی داسے سڑے او خزا وا دے کڑے سڑے وا دے کڑے خزا کہ داسی گنو کی دا گے حکمم دا گدے اللہ پا قانون کی چاغا پکانو باندے ول سنگسار ہے دے دے توبہ ہوئے من خلقم توبہ ہو باسو توبہ رہو توبہ رہو توبہ رہو دروازی دروازی سپنزوز زر زر توبہ ہو باسو او یو لگ زر گناہ ہو نہ تو سمت توبہ بدا زر اخلاص نہ ہو باسو